الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون آمنت بالله وصدق الله العظيم قابل احترام روح تیر جمعین اوڑان دی جمع بانے اما دا قرآن حکیم د سوره قصص په حواله باندې دا مضمون بیانول شروع کړو چې غرور او تکبر د مال او دولت محبت دا اللہ رب العزت دا احکام و خلاف ورزی دا انسان دا پار دنیا کم دا ہلاکت ذریعہ دا و پا آخرت کم دا ہلاکت ذریعہ دا پدغا سلسلہ کی ما دا قرآن حکیم دا سورہ قصص دا آیتونو پرانا کے دے اوڈیر بے مغرور او متکبر او مالدار انسان دا اللہ و دا اللہ دا رسول دا احکام و خلاف ورزے کولو والا انسان
چې له خاندان او د نسب په لحاظ باندې وو د موسی علیه الصلاۃ والسلام د ترث بی وی او د انبیای کرامو په اولاد کې و، لیکن هغه الله په دغه حرکتونو باندې دنیا کې هم تباه و برباد کو، آخرت کې هم د تباهۍ سره مخ کیږي. ما دا خبره دغه ځای پورې کړې وه که تاسو ته یادی، چې قارون د الله پیغمبر موسی علیه السلام باندې د یو فاحشې زنانا په ذریعه باندې د بدکارۍ الزام ولګولو، د هغه خلاف یې سازش وکړو، د الله احکام چې هغه مال او دولت د الله یو نعمت او امانت ګڼل پکار دی، هغه مال او دولت د خپل عقل او د خپل تجربې او د خپل محنت نتیجه وګڼله. نو قرآن حکیم کم آیتونه چې ما اوس اولستل، الله رب العزت دې کې ارشاد فرمایي چې بیا د قارون انجام څه شو. د آخرت نه وړاندې وړاندې دنیا کې د قارون انجام څه شو، آیا هغه مال او دولت د هغه په کار راغی؟ هغه مال او دولت د الله رب العزت د دنیوي عذاب نه هغه بچ کو؟ هغه د هغه غرور او تکبر الله په خورو کې میلاو کو کنه؟ دا کوم آیتونه چې ما اوس اولستل، په دې آیتونو کې د دغه قارون د دغه واقعې دا آخري حصه بیانېږي. الله فرمائی فخرج علی قومه، قارون یو ورځ یو ډیر زیات قیمتي اس باندې چې هغه اس باندې پروت زینم د سرو زرو و په هغې اس باندې سور شو، ډیر اعلی لباس کې په ډیر شان او شوکت کې، ځکه په دغه وخت کې د هغه د مالدارۍ ثانی نه و، نو هغه خپل مال او دولت باندې غرور او تکبر پکې. الله فرمائی قارون فخرج علی قومه، پخپل قوم باندې وروت، یعنی دا خپل مالدار مظاهر ہے کول د قوم په مخ کې بهر اوتو، په اس باندې سور دے قیمت لباس ہے چول دے، دے خلقو قتلو. نو دوه قسمه خلق دي، یو هغه خلق وي چې هغه د دنیا طلبګار وي، بل هغه وي چې هغه د آخرت طلبګار وي. بعض خلق داسې وي چې هغې خالص دنیا غواړي، وي آخرت سره به بیا ګورو خو چې دا دنیا هم خوشي. بعض خلق وی هغې وی د دنیا چند روزه زندگی ده، دا به تیره شي چې هر څنګه یي، د آخرت غم او د آخرت فکر پکار دی، ځکه هغه نه ختمېدونکې زندگی ده. بعض خلق داسې وي
اغي د الله نه د دنیا د جن آرام او راحت امغواړي او د اخرت د جن آرام او راحت امغواړي مونږ تاسو هر مانځکي د سلام ګرځول نه مخکې آخري قاعده کې یو دعا وایو اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار هذا منقربا آتنا راکی مونتا فی الدنیا پا دنیا کی حسنا دنے کے توفیق او دنے کے دعمل کول دنیا کی مخیر راکی جائز و حلال مال او دولت راکی پاغ مال او دولت بان دنے کے دا کارون توفیق راکی وفي الآخرة حسنا يا الله آخرة كم نيك راكي پروردگارا جنت راكي ثواب راكي الله دنیا كم خير راكي آخرة كم خير راكي غستلم دا پکار دي وقنا عذاب النار او یا الله مونږ د خپل عذاب د جهنم نه حفاظت کې وساته ستا د ذات نه بغیر الله د هغې نه بچ کولو والا بل څوک نشته دنیا کې م خیر راکا آخرت کې م خیر راکا او الله د عذاب نه م وساته الله فرمائی دغه قوم کم داسې خلق و چې هغې د دنیا د مال او دولت خواهش لرو د مال او دولت طلبګار و نو چې دا قارون یې ولیده نو وپسخېدل ورته نو ارزو یې وکړه تمنا یې وکړه الله فرمائے قال الذين يريدون الحياة الدنيا آغا خلق چاغا دا دنیا طلب گارو داغی ہم دغا سے ٹاٹ باٹ کے گردے دل زیب و زینت کے گردے دل دغا سے مال او دولت خخول دا دی طلب گارو نو هغې څو ویلې الله فرمایي د هغې د خولې نه د الفاظو ختل یا لیت لنا کاشکې چې مونږ ته هم دغسې میلاو شو داسې چې قارون ته میلاو دي دا مال او دولت دا زیب و زینت داسې په مزو کې وخت تیرول ګرځېدل چې دا مونږ ته ملو وې یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون کاشکې چې داسې قارون ته ورکړې شوې دي چې دا دنیا کې مونږ ته ملو وې انه لذو حظ عظیم دا ډیر خوش قسمت دی ډیر خوش نصیب دی ګوره داسې مال او دولت دی داسې لباس دی داسې په اسمان سور دی زندګۍ د سرو زرو دی چې دا زموږ هم وي او د دې مقابله کې بعضې خلک داسې وو چې هغه د آخرت فکر مند و الله پاک دا واقعات مونږ ته د عبرت دا غشتو د پاره بیانوي قرآن دا پیغمبرانو یا دا پیغمبرانو دا امتونو
دا واقعات بیانی دی دا پارا چی مونگ و تاسو دا غینا عبرت واخلو چی کم کار اغی کاو چی دا غینا زانو ساتو اللہ فرمائی وقال الذین اوتوا العلم دا دغا دنیا دا طلبگارو با مقابلہ کی او فرمائل آغا خلقو چاگیتا اللہ علم ورکڑیو پوئے ورکڑیو عقل ورکڑیو آغا عقل مندو فکر مندو چی دنیا بکی چی آخرتم خشی ناغی دغا نورو تاویل چی ہے دا خدای بندگانو تاسو دا قارون دا دے زیب و زینت و داغت دے مال او دولت دا دے تمنا و آرزو مکڑا دا سے مکوے وقال الذین اوتوا العلم ویلکم ثواب اللہ خیر اغا دا خیرت طلبگارو دغا دا دنیا طلبگارو توے اے دا اللہ بندگانو دا دنیا فکر مکوے دا آخرت فکرو کے چے اللہ رب العزت ثواب در کی دا سے اعمالو کے دا سے کردار خپل کے اور دا ثواب دا دا آخرت دا فکر دا دا آخرت جنت او دا اغیدا نعمتنا دا ملاوی کی چاہتا اللہ فرمائے لمن عمل و عمل صالحا چاکے چ خالص ایمانی دا شرک نہ بچوی دا بدعات نہ بچوی چاہتا چ ایمان میں رہوی وعمل صالحا او دا نیک و اعمال و توفیق اللہ ورکڑی او دا خدای پاک توفیق ما دا نیک اعمال کی دا آخرت مزے دا آخرت دا ثوابنا دا آخرت دا نعمتنا دا بغیتا ملاوی گی وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ اللہ فرمائی دادا خیرت ثوابنا دا جنت او نعمتنا باغ چاہتا ملاوی گی چاہی دا دنیا پلک مال بانے دا دنیا تکلیفن بانے دا دنیا مصیبتن بانے دا نیکو اعمال و کول دا پارا چکم تکلیف پکاروی پاغی بانے صبر کئی صبر کئی اگی اگیتا بدا ملاوی گی وہ گورا ڈیرا دنیا بدے وقت کم لگیا بھی تو دکانوں کے بناستی اگی سر بدا اللہ دا عبادت فکر نی اگی سر بدا جمعی فکر نوی دا اگی خواہش بدا بھی چی بس دنیا گٹا او چالا چا اللہ توفیق ورکی نو اگی دا اللہ دا عبادت او دا بندگی دا پار دا خپل وقت او باسی لارشی زدہ خدا عبادت او بندگی بوکو بیا ورس تو دنیا کار کو اس اللہ وی کہ دنیا دار خود قارون دا مال او دولت خواہش کلو او دا آخرت طلبگار ورتوی چې دا اللہ بندگانو دا خدای دا ثواب فکر وکے دا قارون مال او دولت مغواڑے سب پتہ لگی چې انجام بیسی اللہ فرمائی فخصفنا به وبداره الارض اللہ فرمائی دا قارون انجام دا شو چی قارون پخپلا دا اغم حل دا غاغ مال او دولت او اغ خزانے چی سوم روے اللہ ازمکتا حکم کو قارون امراکا گا دا محل امراکا گا دا مال او دولت امراکا گا قارون اللہ پا ازمکا کی وردن نکا
موسی علیہ الصلات والسلام بزمکه ته حکم کو دا الله پیغمبر دی الله ورته ویلی دی زمکه رایه کاګه دیم را کاګه د دمال او دولت را کاګه د ددا محل را کاګه دا کوم سیزونو باندې چې ته غرور او تکبر کولو بل یې سنه غنلو دا الله د حکمونو پروا نه کول دا هر سره کاګه ور سره اللہ فرمائے فما کان لہ من فئت ینصرونہ من دون اللہ کلچ اللہ رب العزت قارون پس مکہ باندھ خخولو ہلاکت سر مخو اللہ فرمائے نے مال او دولت پکار راگے نی اقربا رشتہ دار پکار رالو نی خاندان او نسل پکار راغے نی دا پیغمبرانو اغا اولاد کے دل پکار رالو نی دا پکار رالو چی زد اللہ دا پیغمبر موسیٰ علیہ السلام رشتہ دار دے یو شیم پکار رالو دے او اللہ فرمائی نور سو خویوم پکار نشو خو سردا غډیر مال او دولت نو سردا غرور او تکبر نو د طاقت نا وما کان من المنتصرین خپل هم زما د عذاب نزان بچ نکړې شو اوس الله قارون پزمک باندې وردن نک مال او دولت هم وردن نک ورلا محل هم وردن نک ورلا دا قارون او دا غد مال او دولت دا محل دا منظر چی اغا خلقو کتو چی اغا چا دا تمناو آرزو کالا چی یر دا سی دا قارون کن دی مال خو مونگ سرم وی نو دا غی دماغ لخبر رالا عقل کارو کو اغی بیا دا اللہ شکر بازو چی یا اللہ شکر دی مونگ خدا تمنا کرو چی دا شی دی مونگ لن دی را کرو اللہ فرمائے واصبح الذين تمنوا مكانه بالامس هغه چاچ داغه د مرتبه داغه د مال او دولت داغه د شان او شوکت تمنا کړه واغی چې دا قارون وکتو او هو شکر دې چې مخه غلطی کړې وا الله را باندې رحم وکړلو مونگ دا غپ شان نکللو زمونگ آغا تمنا پورا نکللا نو اغی اوے وے کا ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر دا مال او دولت ورکول نعمتون ورکول دا خدا انسان خپل کمال ندی دا خپل تجربه ندا دا ورکړه د الله د طرف نه ای الله پاک ولا اسباب برابر کې خدای ورکې د امتحان د پاره چې دې سکی الله وی زی ور کوم د امتحان د پاره نو دا خلقو وی چې ګورا دا فراخ رزق ورکول او دا گزاری والا رزق ورکول دې هر څه کې د الله رب العزت حکمت وی دا الله پاک مصلحت وی پکې کچات رزق دا گزاری او کم ورکی غیقم دا خدا حکمت دے کچات رزق دیر ورکی پا غیقم دا اللہ رب العزت حکمت دے مال او دولت دیر دے اللہ دے گوری چھتا زمان دا حکمون پابندی کیا کنکے ترا دے مال حقوق دا کیا کنکے تدا مال پا جائز او صحیح زائنو کی صرف کیا او کنکے تدا دے مال گٹا پا جائز او صحیح طریقہ باندے کیا او کنکے او چې چاته الله د گزارې ورکې نه الله وی ګورم د چې صبر کې کنه کې ناغي دا وی وای کانه لا یفلح الکافرون نا شکر خلق کفر کولو والا کخکاره کفر کوي هم او کخکاره کلمه وی او پټې دن نه پس کفر کوي هم
دا نہ کامیابی گی نہ پا دنیا کے کامیابی گی نہ پا آخرت کے کامیابی گی. اللہ رب العزت ارشاد فرمائی چې دا قارون انجام ما دغه کو، او هغه چا چې دا خواہش کو چې دا قارون غوندې مال مونږ ته ملو، بیا هغوی خوشحاله وو چې شکر دی چې د دې غضب نه مونږ خلاص یو. نو زما وروڼو، ما عرض دا کولو چې مال او دولت دا د خدای نعمت دی. چاته چې ورکئی او په جایز طریقہ او په صحیح طریقہ یې دی وګټي، دا د دې لپاره د آخرت نو خدا. عبدالرحمن بابا فرمای، خدا خدا دا دنیا چې تو خدا دا عقبہ، دا دنیا ډیره خدا چې ګټلیم په جایز طریقہ باندې، او دا آخرت د نعمتونو د حاصلولو دپاره صرف کی، د هغې دپاره یې الګئی، د الله د ثواب دپاره یې الګئی چې خدای ثواب را لراکي. کنی الله رب العزت دنیا کې که یو انسان په مال او دولت باندې غرور کوي، دا به ډېر کمقلي. الله ته هر څه آسان دي، بادشاه به یې د بادشاهۍ نه به یې اخوا کی، ملنگ بھئی او بادشاہ بے کی، لا خدا اللہ رب العزت خپل کار دے، پا ہر سس کی حکمت دے. زمونگ دے عربی ادب کے یہ وڑو کے غن کتاب دے واقعہ پا کی راضی کلا کلا ایسا بیانو مم فرمائی چی، او سڑے مالدار ہو، یہ عورت پا خپل کور کے ناس دے، اولا ولد و اولاد نو او خمال دار دی، نو دیم ناس دی او د کور ودانم ناس ده. یو مسافر ملنگ فقیر را دی، اگر فقیر پا دروازه کی سوال ہو، نو دا بعد خزی چوی دا خوشبخت ای خوش قسمت وی زلسوان دیوی، او بعد سڑی چوی اغزر سوان دیوی، بعض خزی سخت طبیعت وی، بعض سڑی چی دی اغب بخیل وی سخت طبیعت وی، دا دا خزا نیک ہوا، دا صالح ہوا، دا زلسوان دیوا. نیم لنگ چی کل دروازہ کے سوالو کو، کور والا زوگی ما ما تا دا خوراک سندی ملو شے، ما تا دیر زیاد تکلیف دے که سوی را کے رانا، وز دا خدا و خاون دوارا ناس دی لگیا جی روٹے خوری، نو دا خدا لگی خاون بتنوی، دا خدا پا خپل لگی دا روٹے ترکاری اخری چے دا فقیر لے ورکم، نو دا خاون بتنوی چرتا دے وی دا روٹے و دا سالن دے فقیر لے ورکم، دا خاون وتوی خزی غلی کی نامو ورکوا، کنن دی ولا ورکړه سبا به دی بیا په دروازه کې ودرېږي، اموخته کوی ما دمه مخته شي، نن به ورکې سبا به بیا را ډېر وخت به ودرېږي. راته خزی منې کړه، دغه فقیر دروازه کې واورېدله دا خبره، اللہ تا سوال کئی، بترس از آہی مظلومان کے ہنگامے دعا کردن، بترس از آہی مظلومان کے ہنگامے دعا کردن، اجابت از در حق بہر استقبال می آید، دا مظلوم دا خیرونا دا لاچار او محتاج دا خیرونا، یرا اکا اسن چیل روٹے را کولا، دے ظالم بند کلا
یا اللہ سنگھ چ دی ز فقیر کڑے ما تپ دی قادر ی چ دی زما پشان دبل پ درمانے او گرزے اللہ زما پشانے کا چ پتہ ورتو دگی ملنگ لاڑو خیرے اللہ قبول کرے دا مظلوم او محتاج خیرے وی اللہ قبول کرے پدے سڑی زوال نہ گئی لنڈا دا چھ خوار زار شو آگا خدا آگے آزاد رکھوے زبی بی زمان دا طرف نہ طلاق ہے تا نشم ساتلے زان نشم ساتلے تا بسو ساتم دیم لارو دا یو بل پدر گردی آگا خدم دا یو بل پدر گردی دا خپل خیٹے پا غم او فکر کے لگیا دی وقت تیرے دو یو ورز دا خضر روانا دا مخامخ یو ملنگ را گئے یو فقیر سڑے را گئے او پدا سے حالت کی چھے دا خض ہے نا پیجنی اگر ملنگ چھے دے اکتو دے دا سوچ اکو چھے زنا نیما یواز گرزما زما دا عزت و دا عفت تحفظ پکار دے چلو دا ملنگ دے فقیر دے سنگ دے گرزی دا سے بور سر زم گرزم نکاح بور سر اوکا قدرت کول چی دا دوارو نکاح ہو شو چی نکاح ہو شو خزخو و خوش قسمت بختور خزوا دندار خزوا اللہ پاک دا دی اسباب برابر کلو اللہ دا رزق کشادگی او فراخی پا دی باندے را وستا یا رز دا دوڑا ناستی پا کور کی روٹے خوری دا دی پا دروازہ کے ملنگ آوازو کو فقیر آوازو کو دا اگے ما محتاج مال دا خوراک سرا کے دا سڑے دے خد توی خد دا روٹے او دا سالن واخلا دا سڑی سوال اکڑو اگے دے فقیر دے دا اغل ور کدی بیا رازا دا خضر روان شو چی روان شو نو دید دی خپل تا ور کلاوی اغل دا روٹے ور کئی دا دی نظر فوراً پا دا سڑی باندیو لگی دا سڑی باندیو لگی دا دا خضر پس مکر آپری ہوتا پس مکر آپری ہوتا خاون دے حیران شو سچلو شلو پمن ڈراغے لاسن مگا خپے مگا لگا چھ ٹک شو تپوس تے نہ کئی خزی دا سچل شو دا خدا ور توئی تپوس مکوا دا ڈیر غم جن داستان دے تپوس مکوا میں نہ مت آلو آیا دا خدا ور توئی خاون دا زچ کلر عالم زما نظر پدی سڑی باندے ہو لگی ما او پی جندو تا نوڑان دے زما خاوندو زدد پا نکا کیو ما زدد پا نکا کیو زمونگ اولاد نو مال دولت عرص دیرو یو رضی او فقیر سوالو کو ما روٹے ور کولا دم نکلم اللہ پا دبانے زوال لاوستو اگا ملنگ خیری اکلے دا خاون و توی خزی کچر تواقی آغا خزی او دا آغا سریوی نو آغا ستاس دروازہ کے چکم فقیر او ملنگ سوال کرو قسم پر اب چیغا ملنگ او فقیر ام زوما آغا فقیر زوما خوا دا واقع عظم آلا ما دا آغا سے سوال کرو خزر اٹھے را کولا خاون بتوے می ور کوا نو زما رونو اللہ رب العزت مالداری ور کئی فقرم ور کئی محتاجم ور کئی مالدار نہ پکار دی چلا اللہ شکر ادا کی جائز طریقہ باندے دا گٹ کوشش کی جائز طریقہ باندے دا خرچ کوشش کی او غریب و محتاج کی بھی دے پتہ کا تکلیف بانے صبر کی آخرت کے بردے انجام سرب یا انشاءاللہ ملا مخیبہ بہرحال زمارونو
الله رب العزت دا واقعا زمونږ استاد سره عبرت د بار بیان کړ الله پاک دې چنه مونږ ته عبرت اغشتو توفیق راکړي جائز طریقه باندې مال او دولت هغه د الله پاک هر مسلمان لور کی او په جائز طریقه باندې د خرج توفیق دې مولا الله پاک ورکړي چا ډیره خبره کړې ده چې د ملک د سلامتیا لپاره دعا وکړي الله رب العزت دې زمونږ استاد سره دې ملک هم حفاظت وکړي دلی ملک دا اسیدون کو دیم خدای پاک حفاظت کی او دا ملک حفاظت دا دا خدای نعمت دے نو کمونگ دا اللہ دا دی نعمت شکرم ادا کو دا کم مقصد دا پار دا ملک جوڑ دے او اگا مقصد مو پاکی حاصل کو نو اللہ رب العزت با دا ملکم سلامتی اثر ساتی او کنا مونگ دا خدای دا دی نعمت قدر نکو لکا سنگا چی مونگا اس قدر نکو مونگا کی نشتا قدر کم مقصد لپاره چې ملک جوړ دی مونږ دا غیړو پروا هم نه کوو چا چا سره یارا نه جوړه کړې ده چا چا سره جوړه کړې ده لګیا دي د خدای دنیا تقسیم شوې ده لګیا ده هر سړی یو کس پورې انختلې دې ته نه ګوري دا د الله باغی دی دا د الله نه فرمان دی دا د خدای د حکمونو خلاف ورزی کوي دا د قرآن پاک خلاف ورزی کوي د پیغمبر د حدیث خلاف ورزی کوي نه نه سوک دا رشتہ دارے پا بنیا لگیا دے سوک دا پارٹی بازے پا بنیاد باندے لگیا دے اللہ رب العزت دے زمونگا استاس پا حال باندے رحم اوکی اللہ پاک دے زمونگا استاس را دے ملکم حفاظت کی زمونگ دے مخلے حفاظت کی ومونگ لدے اللہ پاک عقل را کی زمونگا عقل کار نکی مونگ تا چلک چا دیو تبدیلے اٹکے خلق وو رے دو نو گو رہے ورطا چکم خلق و پسیے چکم دے یا غوبل جوڑ کرو اس وقت ٹنگے گا روزانہ چکم دے دا ضرورت سیزن ہم گرانے گا آگ آگا سیزن گرانے گا چہ دا آگے پہنچ بیا ہر شے گرانے گی او بیا منگا علماء پورے ٹوکے کو دا علماء اس پکے وایو علماء پسے بد رد وایو نزا منگا خال حال بالنا پا خکی اللہ رب العزت نزا منگا حال خکی و خدای دی منگ پی کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين